د بوتکی چې کوم ولال دی کنه دا د جبل رحمت په غر باندې ولال دی. ها جبل غر ته وای او رحمت د رحمت غر دی, یعنی د عرفات په ورځ باندې په دې ورځ باندې د الله رحمتونه په دې باندې راوریږي. او د عرفات میدان ورته ځکه وای چې په دې باندې د آدم علیه السلام او د هوا به ملاقات شو. آدم علیه السلام په سریلنکا کې راکو شوی دی او هوا به په جده کې راکو شوی دی. اوس د هوا به قبر چې کوم دی هغه په جده کې دی او د آدم علیه السلام قبر هغه په سریلنکا کې دی. په دې وخت نو په دې کې تقریبا 40 کاله پس د یو بل سره ملاقات شو. نو ملاقات شوی یو بل پیژندلو, نو ځکه وته د عرفات میدان وای. دا مخامخ چې څومره زیات دا تاسو ته په نظر باندې راځي دا ټول د عرفات میدان دی. او بعضي خلک وي علما وي چې د قیامت پر ورځ به موږ دیږي تر غونډیږو د عرفات د میدان ته, دلته به د میزان تره لګي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې ځای کې د خپل امت لپاره شپږ غنټې دعا کړې ده. د حج په ورځ باندې د دې عرفات په میدان کې په اوخه باندې ناسو او شپږ غنټې د خپل امت لپاره دعا کوله او ټول الله قبول کړې ده.